مدینی منوری د جانان د صبر او د برداشت حال الله قران کې بیان نه سبحان الله د حضور اخلاق دي چې هر حال کې بد حضور امتی برداشت کوي او صبر بکي پمینه سبحان الله سبحان الله د حضور اخلاق دي حضرت انس رضی الله تعالی عنه محبوب کریم علیہ السلام لسکالا پرسنل غلام پاتے چاہتے تپوسو کمی دو حضور علیہ السلام سارے وقت سنگتے سے پخدے میرے قسم ہوئی ما تا محبوب علیہ ما نا دیر غریبی کی ما نا دیر مسٹیک کر ویلی چی انس داد سوکڑو ما پا کائناتو کی داسی صابر شد طائف میدان پغرن کے اپلارو کی حضور روان دے بدماشان اور پسراوت لی دی ما شمان علی اکانی ورکنی وی ویشا بیدا لیونے پی علی حضور علیہ السلام روان دے او دا دی کلمی ذکر کئی خلق و توئی اے یا ایوہ الناس قولو لا الہ الا اللہ تفلیہو وخلق یو اللہ امنے ما محمد الرسول اللہ امنے ددوان و جہان و بادشاہی بدل اللہ درکی خلقو پکانو پا پنی مبارکی دو وینو ڈکشوی دغرن فرشت رازی دا اللہ محبوبا طائف دو غرون منس کے دے اڈرو کے چدا غرون پیرا بن کما دو غرون منس کے دے دوی دا ڈکو پتا با من لگی صرف اڈر تا خبر بند دا یہ دیکھ بارا دا ہوا فرشترا یا رسول اللہ قربان اڈرو کے چھے اسی اچت کما دا سرون دے غرط دا اسی ہوا ما طول فرشتے پخپل خپل زیرال حضور تو فرمائی حضور علیہ السلام ارتوی بیا ارتوی قربان خیری خورتاو کا کنا سردار کونین فرمائی یا اللہ زرحمت للعالمین ما رحمت سرا زخمت نوی ہر نعمت سرم زخمت پی اوبا نعمت تے اوچی زیادی شنو بیا اور نعمت تے اوچی زیادی شنو بیا دولت نعمت تے اوچی بے زکاة او صدقہ مسکنانو پکنوی او حرامی نو بیا دا محمد الرسول اللہ ذات مبارک دے اللہ تبارک و تعالی فرمائی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین زمان محبوب دنیا کیم رحمت تے زمان محبوب دا آدم علیہ السلام دا پارم رحمت تے دا نوح علیہ السلام دا پارم رحمت دے دا شیس علیہ السلام و ابراہیم علیہ السلام حبیب پا ماضی کیم رحمت دے رحمتو او پہال کے ہی زمان حبیب رحمت تے دنیا کے مستاس و دپارا رحمت دے پزن کدن کے مستاس و دپارا رحمت دے فقبر کے مستاس و دپارا رحمت تے او دا حشر پا میدان کے بیاستاس و دپارا دا گنانگار امد دپارا رحمت للعالمین دا دا حضور شا زکا حضور علیہ السلام فرمائی زبا اول خلقوی پیغمبر تا علم نشتا پتن لگی دا حضور دا اخلاقونا قربان شم چا شان حضور علیہ السلام فرمائی چاو تاوی قربان قیامت کے بڑھوں بے سوک روچتی گی تزمک نبا سوک روچتی گی حضور دا مسکیشو ویزدہ زما شان مبارک دے چی دا طول نمخ کے زبد اخپل قبر انور متحر نرا پاسما دا طول دنیا با دقا سپرتی خاموش ابوی جبریل عبیل 70,000 فرشتے جبرلیم اللہ فرمائی زمان محبوب تا ورشا او خلعت او تاج ورپسر کا دا شفاعت کمر بند ورطا ہوتڑا او دا یاسین شال ورطا پسر کا
د مزمل قبا ور تبا غندا او قربان د ها میم تاج ور تپ سر کا حضور صلی الله علیه وسلم مبارک وې زبد خبر نړم بیرا پاسم الله کوئی پیغمبر ته علم نشتا دا دا د قیامت خبره کوي حضور صلی الله علیه وسلم مبارک خلا ډیر لوی شان دی قسم په خدای د حضور علیہ السلام رو رو بچے حضرت د ټولو اولیاء سردار حضرت شیر خدا حیدر کرار مولا کائنات چا خبره وکړي د حضور علیہ السلام منافقینو د حضور شان کې علم کې و دانشتا علی صاحب په منبر کې ناستو و اے خلقا ووره چې دا چا څه قسمه سوال ایمان ته پوسکه زبه جواب وکړه ما اما شئتم چې صد چا سوالی د دنیا يهودو چونکه کوفدا يهودو او نسوارا ټول ټول سکالران څوک چې کم ده د علم نجوم تپوس کوي څوک د علم رمل تپوس کوي څوک د علم جفر تپوس کوي څوک د علم الاعداد تپوس کوي مختلف قسمه علوم او يهودو کې ډېر وی خلق د علم په لحاظ سره ډېر ډېر ایڈوانس قومو دا هر پیغمبر په امت کې پاتې شو د بنی اسرائیل او یا زره پیغمبران په بنی اسرائیل کې راغلي څوک پاسیتا ته پوس کوي شیر خدا جواب ورکړي څوک وای دا ته پوس کوي یو پکې پاس مختلف قسمت ته پوسونه وي قربان وي ته چې اما شیتم ما ست پوس کوي وي دا راته وای چې د زناورو کې د کوم سیز غوګونه دنه وي او د کوم سیز غوګونه بار وي په دې مخلوق کې د کوم مخلوقات او غوګونه بار وي ای خبرې دي وای چې د کوم مخلوق وګونه د سر نه بار وي ویزیبل وی هغه مخلوق په بچی وروړي هغه ته پوسو کې څوک بچی وروړي او څوک با په ور کوي نو چې د کوم مخلوق وګونه د سر نه بار وي ابا بچی خپل بچو له په ور کوي ٹھیک شو او چې کومه مخلوق اب انډیا چي چې کوم غوګونه د کوم سر کې دن نه یا غب انډیا چي خبر به شو او یوسف پس ګرځا فارمولا دې مرواله ورس ګور دې مرغو کې او مرغې دې هغه ته خاطر کوي چمګاډ وروته وي ټیک شو دا هغه غوګونه د سر نه بار دي دي کنه وګوره تاسو یقین وکړئ هغه بچوله پي ور کوي مرغې دا تاسو سره دا پته وي مولای کائنات دے علم تا گورا وے تاس دے حضور مانا تا پوچھ سکے او تولو تا اعلان کئی وی پخدے میرے قسمی دا زمکا ما تا دا سی دا لکا دے تلی کی چود شرشم دانا پرتی مانا دا زمکا تا پوچھ سمکا وے دا خوری روا زپا دی رنبی اسمان کے دا زمکا نزیاد بلا دی ما دے درے مسمان دا فرشتو تا پوچھ رانا ہو کئے دے درے مسمان دا دروازو تا پوچھ رانا ہو کئے بس الورا مسمان دا اسماو تا پوچھ سکے په عرش مولا چې سلی کری دا غی ته پوسوکې په لوح او په قلم کې چې سلی کری په قلم کې قلم چې سلی کری په لوح کې مان دا غی ته پوسوکې زال ته ډیر بل دما او غپل فرشته ما پیجنې چې زه سوکې ما دا د غلام خبره ده او حضرت سیدنا غوث پاک حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی الله تعالی عنہ په منبر مبارک ناشته او فرمایي نظرت الى بلاد الله جمعا كخردلتن على حكم اتصالي وي وخلقا كمسترگ چې د خدای په نور لیدل کوي د عبد القادر جیلانی له الله هغه سترګې ورکړي چې سترګې زما دي خو نور پکې د یار دی لیدل هغه کوي نظرت الى بلاد الله جمعا د دې ټول دنیا دا خارونه ماته مخامخ پرې تلي کې پراته دي کخر دلتن علا حکم اتصالی دا سیدی لکه زما په تلی کې چې یو د شرشم د غوخ دانده پرته وي او بیا فرمای ولو القیت سری فوق میت ما لا الله دا شان را کړې زه د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم بچم زه د شیر خدا بچم زه د اولیاء سرداری ما له خدای را کړې ما له خدای دا شان را کړې چې خپل توجه ز مړی توکم لقام بقدرت المولا تعالی مړے بکفن کے پاسی ولو القیت سری
فوق نار كأور توقور ما لا لا دا دا قيامت لا حمد اتوان تفت من سر حالي دا قيامت بوري بأور بيا بل نشور بيخوي. یہ شان ہے غلاموں کا تو آقا کا عالم کیا ہوگا. تو حضور اخلاق برداشت اور توی یا اللہ تا پیر فرشتی مانا سوال کئی چه خیرے حکم اللہ تک گواو سیگا زرحمت للعالمین ما یا اللہ دی مخلوق تا ہدایتو کا یا اللہ دبی بچی نیکان کا دیتا ہدایتو کا یا اللہ ہر پیغمبر دنیا کی خیری کری دی دنیا کی قبولی شوی دی زر خیرے نکوم دا خیرو پزے باندے ما حضور علیہ السلام فرمائے ما تعالیٰ فرمائے چھ محبوبا دا ار پیغمبر جرگم دنیا کی قبول کرے دا وائے سگواری حضور فرمائی مالاتو الہ العالمین زر دنیا کے حسن غوار ما زپورز دما شرد گنا گارو مت شفاعت وارما حضور فرمائی زما اللہ مالا شفاعت شان راکو زبورم بے دا ما شر نرا دا قبر نرا پاسم او چی دا قبر نرا پاسم دا حشر میدان کے اللہ تبارک و تعالی جل محبوب تمی عرص فرشتے جبرائیل مولاری محبوب ولی تاج نپسرے ولی دا مزمل قباو دا یاسین شال پن ورطعی الہ العالمین ہر سکوم خدا را تو ہے چیز ما گناہگارو مت سحال کی دے ننچی دے چاہ دے ایک سو تک زمانہ تو کھا پنشے ہاغ پیغمبر چی آگا در تپا پزن کدن کے اوپا معاشر کے او دے قبر پڑھن بے شمو درن بے فرصت کے بدر تپا قبر کی تشریف فرمائی او ستا غم و سر قبر کم دے دا اگر پیغمبر سر خفنشی منگ سو وفا اکڑا دا اگر پیغمبر ساخ لگ پا ہر قوم کے برداشتا پا مسلمانانو کی نشتا پا ہر قوم کے صبرشتا پا مسلمان کے او بیا پا پختنو کے پر اون اخبار کیوں او کس روانو چاو پسی ارن والے دے ارن دا گاڑی ارن یا بے لاس ورغلی انسان دے یا با پکی مریضو اگو پسی را کشوی دارن دے والی وہ دے بے لکا دار کے روانے مریض را سر دے بس تمہیں چرے سے دس دس ریشتے دے ملک لے دے ایسے دا دا ملک دے ہو دا سڑی توب دے ہو دا کلمہ دا ہو دا ملک آتا اس تمہیں اگر امریکی انگریز را گلے وگر تو پاکستان کی سولی دل وی قسم پا خودے چی یو میں ازان وہ رہے چی مسلمان ملک دے یو ازان بانے رہا تا پتو نور چی حال پس دا مو خواست دا تی پا غلق کو دیو یعنی زمان سپاتی دی حس نشتا اخلاق ختم کردار ختم ہر سیس ختم پا آخرین حجبان دی زیرو دی او بیا موچی دا محمد مرا تاخفل زمان دا پیغمبر سر خو وفا بدا کے چی زمان پیغمبر صبر کرے پا ہر تکلیف باندی چی ہر تکلیف در باندی راشی اللہ وی صبرو کا زبے بدل لما زمان تقیم امکانا زبے او اللہ اوزی چی سنگ بدللم تیت تیت سنگ والی زالم تو تا گورا اس کی گیو بدل دیوانا غستو اللہ اوی زمان دا پیغمبر اخلاق تی فتح مکہ وشوا حضور علیہ السلام مکہ فتح کرا اگا خلق چی حضور علیہ السلام پر یہ سلسلو خان و جرتی قاتلانو لور کریو حضور علیہ السلام مخیط دق سے ولار دیو لاسون تلگی دی عمر سے تر روستا وی قربان دا حضور ستر گو انتظار اشارے تے انتظار دے یو یو توربت لس لس سرو نوام دے حضور علیہ السلام تے تفوس کئی طول دق سے قیدیان والار دی آئے حضور وی تاسو امانا ستا مکا وی زسو وی ابن انت کریم ابن کریم ابن کریم وی تے دا کرم او دا شان والا محبوب وی دا کرم دا کریمان و اولاد دا ابراہیم علیہ السلام و دا اسماعیل علیہ السلام و دا عبد المطلب صاحب و دا حاشم صاحب و دا غوی شانم ام دا غوی بچے زمونگا تانا ام دا تم دا چی دا خپل شان رحمت تو گورو ورسی پیس حضور علیہ السلام ورطو زے از افانت مطل زے وے ما تول کلو کے و بخلی میے سکبو کی دا سی آئے آئے آئے
چې وس د کیږي او بیا ته صبر او برداشت وکې. بیا زمونږ پښتنو کې تاسو ته مه ووایه کنه چې دا قچرۍ چې ډکې دي دا پسه دا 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 د دنیا دا دا کرپشن دا کیسې پیسې دشمنی خاندانونو اخلاقو چې هغه برداشت دی او مونږ ځین سینم لویه کو برداشت هم چې زه د خپل پیغمبر سره وفا کوم دا زما د پیغمبر اخلاق دي چې که چا د سره زیاته ورته وایم ما خدای ته پرېږی دا هر څه وس مې کیږي خو الله بس د شپې را پاس او جوړه چې خدایا تا ته مې پرېښود ستا د حبیب او ستا چې زه انتقام الله بس تور